د خبرونو دوام ته خراغلاست. په افغانستان سبا د افغانستان کرکټ ټیم سبا د هندوستان د کرکټ ملي ټیم سره د ورځنی لوبلري او آریانا ټلویزیون هم د افغانستان په محوطه کې بیا په نصري ډول باندې نشروي، او زه هم په دې برخه کې د افغانستان له ځوان لوبډل مشر ابراهیم زدران سره مرکه لرم او د سبا د لوبو په تړاو باندې ورسره بحث کوم. زدران صاحب، لومړی خو مننه چې وخت مرکړې کور موادان غواړم بس له دې راپیل کړم چې افغانستان د لومړي ځل لپاره د هند سره سیریز لري او درې لوبې لري او هندوستان هم یو قوي ټیم دی، څه فکر کوئ؟ څومره چمتووالی مو ورته نیولی؟ څومره مهمه ګڼئ دغه لوبه؟ بسم الله الرحمن الرحیم. اول سر کې خو د ارینا ټلویزیون ټولو لیدونکو ته سلامونه وایم. بالکل موږ پوره چمتو یو چې دا سیریز په ښه توګه ترسره کړو. ټول لوبغاړي ماشاءالله پوره چمتو دي، کوشش کوو چې ښه لوبې وکړو. زدران صاحب، تاسو که څه هم د اماراتو سره هم په لوبه کې لوبډل مشري کړې ده او هغه سیریز مو هم ګټلی، او اوس مهال هم دغه لوبه کې هم تاسو لوبډل مشري یاستئ، څه احساس کوئ؟ زه الحمدلله ښه احساس کوم، چون ما مخکې لوبډل مشري کړې نه ده، اول ځل مې ده. د اماراتو خلاف هم الحمدلله خپلې لوبډل مشري نه زه راضي یم. دا چې د هندوستان خلاف زه یو ځل بیا لوبډل مشري یم، لوبډل مشري کوم. یو څه اندازه د دوی ټیم غټ ده او دوی په خپل هیواد کې ډېرې ښه لوبې کوي. زما به کوشش وي چې څومره د لوبې څخه د لوبډل مشرۍ څخه خوند اخیستی شم، په ښه توګه ترسره کړم. کوشش به هم دا وي چې د افغانستان لپاره څورکم. ځدران صاحب، تاسو سره په لوبه کې سینیئر لوبغاړي هم د افغانستان د ملي ټیم شته، فکر کوئ څومره ستاسو لوبډل مشري تاثیر کولی شي تر څو پر دغه سیریز په سمه توګه باندې ولوبوي او همدارنګه افغانستان ته بریا راوړي؟ ولې نه، بالکل زه ډېر خوشحاله یم د خپل ټیم څخه، د لوبغاړو څخه. مونږ د شل اوریزو ډېر ښه لوبډل لرو. ټول هغه لوبغاړي دي ما سره ټیم کې چې دوی اکثره په تجارتي سیالیو کې لوبې کوي، لوبېږي، نو دوی کافي اندازه تجربه لري، ډېر ښه پلیران دي. دوی حتی په هندوستان کې هم لوبې کړي، حتی په آی پی ایل په سطحه لوبې کړي، هغه تجربه دوی هم لري. نو زه خوشحاله یم، ډېر باور مې ده په خپل لوبغاړو باندې چې دوی به ان شاء الله ښه پرفارمنس ورکوي. ځدران صاحب، د سکواډ څخه څومره راضي یاست چې سکواډ اعلان شوی او تاسو سره دغه لوبغاړي سبا د هندوستان پر وړاندې لوبې ته ښکته کیږي؟ زه ډېر خوشحاله یم د سکواډ څخه. دا هغه لوبغاړي دي چې د افغانستان په سطحه دوی دي پرفارمنس کړی، نه تنها د افغانستان سطحه، دا هغه لوبغاړي دي چې په ټولو د دنیا په هر کونج کې هر ځای کې دوی په لیګونو کې پرفارمنس کوي، نو دوی به ان شاء الله مثبت نتیجه ورکوي. د هندوستان ټیم یو هغه ټیمونو څخه د نړۍ له قوي ټیمونو څخه دی، او افغانستان اوس مهال د هغوی په وړاندې باندې لوبه ترسره کوي، او په هغه کې هم قوي لوبغاړي شتون لري، روحیت شرما، همدارنګه ویرات کوهلی. فکر کوئ ستاسو چمتووالی او ستاسو مبارزه به څومره وي؟ موږ به پوره هڅه کوو، کوشش به کوو چې دوی سره تر اخر وخته پورې مقابله وکړو. زه دا ویلی شم که چېرته د مونږ لوبډله ښه نه وای، دوی روحیت شرما او ویراټ کوهلی هم نه اچول، ځکه دوی پوهېږي چې د افغانستان پلیران په خاصه توګه په شل اوریزه لوبډله کې او یا په شل اوریز فارمټ کې دوی ډېر ښه دي، ښه لوبېږي. نو زه الحمدلله پوره په خپلو لوبغاړو باندې باور لرم، یقیني یم. دوی هم ولې نه، بالکل د دنیا غټ لوبغاړي دي. مونږ کوشش کوو چې ډېر پریشر وانخلو، ډېر د فشار لاندې رانشو، څه څه چې مونږ زده کړي او څه چې مونږ لاس کې دغه په ښه توګه په ښه ټایم کې ترسره کړو. ځدران صاحب، په سکواډ کې که څه هم د افغانستان د پیاوړي لوبغاړي راشد خان نوم شته، فکر کوئ دا د تاسو سره په سبانۍ لوبه کې لوبېږي او کنه؟ نه، بدبخته نه وبوایم، راشد خان تر اوسه پورې جوړ نه ده، خو آرام آرام سره دی خپل بولینګ شروع کړی. دای د ډاکټر سره هر ورځ خپل ریحب چې کوم ورته وایي هغه کوي، نو بدبختانه دغه سیریز که به نه وي، نو هیله ده چې دای روان کوم میچونه چې دي سریلانکا سره یا د ایرلینډ سره سیریز هغې ته دای چمتو شي. یعنی په دې درې واړو لوبو کې چې د افغانستان او هندوستان دي، راشد خان پکې نشته. د راشد خان تشه په چا باندې ډکوي او څه احساس کوي؟ د ده تشه ډکېږي؟ دا به زه وایم، راشد خان خو د دنیا یو غټ لوبغاړی ده، غټ پلیر ده، کافي اندازه تجربه لري راشد خان. نو دا چې ما سره راشد خان نشته، نو الحمدلله که سهمت هم شته،
هغه لکه څنګه چې ما په ادبار کړی و یا د یو ای خلاف د امارات په خلاف چې دی کوم بولینګ وکړو هغه د راشد خان کوم څه چې وا هغه کیس احمد ډکه کړه نو زه په کیس احمد باندې د باور کولای شم چې کما سره راشد خان نشته کیس احمد ما سره شته. ځدران صاحب د توپ اچونې او د توپ وهنې کومه برخه کې ډیری چمتوالی تاسو اوس لرئ او افغانستان په کوم یو برخه کې اوس مهال ډیری لوړ لاس لري توپ وهنه بیټنګ او کبالینګ؟ رال که وګورئ د افغانستان توپ وهنه توپ اچونه ښه ده خو اوس وخت کې د افغانستان توپ وهنه هم ډیره ښه شوې ده. زه ویلی شم چې زه په توپ وهنه او توپ اچونه دواړو باندې ډیر باور لرم ډیر زما په ادبار ده مونږ به انشاءالله کوشش به کوو چې په دواړو برخو کې ښه پرفارمنس کارکردګي وکړو. نوی کوچ هم د بیټنګ په برخه کې تاسو سره یو ځای شوی دی هغه څومره تاثیر یې کړی دی په دغه بیټنګ باندې او افغانستان بیټنګ آیا څه قوي شوی دی؟ هغه دوه درې ورځې کېږي مونږ سره یو ځای شوی دا زه نشم ویلی چې د هغې څومره ښه والی مونږ طرف ته راغلی یا نه خو ولې نه د پلیرانو سره خپل کوم تجربه چې کوم هغه سکیل چې ورته وایي مهارتونو باندې کار کوي لګیا وي نو یو کس چې د ټیم سره یو څه وخت تیر نه کړي پاتې نه شي د لوبغاړي ښه والی کمزورتیاوې د دې په معلومات ورته ونه شي پته ورته ونه لګي نو داسې زر زه نشم ویلی. تمرینونه مو څه کړي دي ځدران صاحب څه وړاندوینه کوي د خپلو تمرینونو په اساس باندې چې سیریز له هندوستان څخه یو قوي ټیم دی له هغه څخه دا سیریز ګټلی شي او سبا هم میدان ته اوس راښکته کیږي آیا اوله لوبه ګټلی شي؟ د ګټلو بره کې زه څه نشم ویلی هغه به قسمت فیصله کوي خو د مونږ په لاس کې خواري محنت دی خو زه چې خپل لوبغاړي ته ګورم خپل ټیم میټس چې زه ورته ویلی شم دې ته زه ګورم دوی پوره خواري کوي نټ کې لکه څنګه د اماراتو خلاف دوی لوبې وکړې نو زه په خپلو لوبغاړو پوره باوري یم د دوی کوم سکیل چې دي مهارتونه چې دي دې باندې زه ډاډه یم دوی کوشش به کوي چې په ګراوند کې ښه لوبه وکړي نو ریزلټ به وروسته معلومات کېږي زه نه شم ویلی چې مونږ د دوی څخه اوله لوبه ګټو یا دویمه درېیمه مونږ لاس کې سل فیصد خواري محنت کولې مونږ په ښه توګه وخت کې هغه وکړو نو درست ځدران صاحب ستاسو خبرې اوس مهال د افغانستان ولس د آریانا او آریانا نیوز تلویزیونونو څخه اوري او سبا هم لوبه د افغانستان او هندوستان چې هغه هم د آریانا تلویزیون څخه افغان ولس ویني له ملت څخه مو غوښتنه څه شی دی؟ د ټول ولس څخه همدا غوښتنه ده چې خپل اتلان په دعاګانو کې وساتي هر وخت یې تشویق کړي مثبتې تشویق کړي دا نه چې مونږ لوبه بایلو دوی فرض مثال اتلان نه سپورټ کوي نه تشویق کوي مونږ که لوبه ګټو که بایلو دوی باید د افغانستان پلیران سپورټ کړي افغانستان ته مینه ورکړي. ډېره زیاته مننه ځدران صاحب په دې هیله باندې چې د هندوستان او افغانستان لوبې چې را روانې دي افغان اتلان پکې وځلیږي. خیر اوسې ډېره زیاته مننه.